سب باران وشي هر روز یو خبر را رسیږي بے دبی دی ما پیډیر انتہی معذرت غواړم په دې باندې خبرو باندې هر روز یو خبر را رسیږي دا سی کړی نشته نه چې پای کی هر ورځ سینا نه کیږي دا سی کړی راتو خو یو چار ورځ تل واتت کیږي دا سی کړی راتو خو یو چار ورځ تل جواره نه کیږي وخه وراتا تمانه باران سوشي تر باران مستحق کتر کار مستحق چې بتا باندې کاڼي الله را وری روز بروز خبر نوی نوی خبر رازی نوی نوی خبر رازی من خو اکثر په دې جماعت کې یو یا کور کې دون خبري غنو خلک را ته خبرې دې سیو کې عقل استکار پیری عقل کار پیری ودا ټول د سوشل میډیا غلط استعمال د سوشل میډیا غلط استعمال یو بل روایت کې دا سر اغلی دی عبدالله ابن غالب دا یو عالم دی دی تیر شپ څخه خلکو باندې شغی په شطرن باندې لوبي کوله حسن بصری ته ویل الله سی خلکو باندې تیر شیم چې شطرن باندې اغی لوبه کوله هغه ته سویل قد عکفوا علی اصنام لهم دا خو ته سی قوم دی چې لکه خپل بوتانو باندې سړی ته منجو ورشوي ناشتی بوتانو ته چې سړی ناشتی دی نه هیڅ قشات شه دی ستاسو چا خوخه ده چې بوت خوا کې ناست او د بوت منجوري اختیار کی لره چا خوخه ده نبی دې لړو ته ولې کېنی د تاش ته به ولې کېنی د کریبورډ ته ولې کېنی بیا آنلاین چې کوم لوبی دي جواري ده دا ولې کوئ تاسو قاسم ابن محمد رحمت الله تعالی علیه هغه ته ویلی شو چه دا یو خود نر د شیر دی دا خو په حدیث کې راغلی دا شطرنج ولې تاسو بد ګڼئ شطرنج دا ولې تاسو بد ګڼئ هغه ورته ویل کل ما الها عن ذکر الله وعن الصلاة فهو المیسر هر هغه شی چې هغه د الله له ذکر نه خلق منع کوي د مانځه نه خلق منع کوي همدقه ته بس جواري ویلی کېدلی شي هر شی چې که هغه نر د شیر دی که هغه شطرنج دی هغه د موبایل ګیم دی کاغه بل گیم دی کو بل گیم دی اریو گیم دی ا دې زنه لکه تم خیلی اوس شیر ور کړې په موبایل کې نه بس سوزنه مزونه کې دیوان بخته ولي ګډاس لا دیوان ولې ګډاس شی په اخر کې وي تا وګټه لسی چلو شو ولي ګټه لسی چلو شو څو نه انعام میلاو شو به پر اثر شي زبانو دي شنو پیدا نشته دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنیه دی مسلمان خیسته اسلام دار کار پریدی چی کم کار در حس فیدا نور کئی نیو پسی چرت قرآن نوار چرت یو کتابو گورا کتو جزد عربی پا کتاب نپوی کم نن زباد دسی کتاب نشی چی دی ورو ترجمه نشتره دی بخاری شتره دی قرآن شتره دی مسلم شتره دی ابو داود شتره دی تاریخ دی کتابونو ترجمه شتره چرت اغلی بگورا کنه فیدا برد میلاوشی